پام کوئ چې د خپلې دیندارۍ کارونه د دې دپاره د خلکو په مخ کې ونه کړئ چې نور یې وویني. که داسې وکړئ نو د آسماني پلار له خوا به ستاسو دپاره هیڅ اجر نه وي. کله چې چاته خیرات ورکوئ نو سورنۍ مه وهئ چې خلک پرې خبر شي، لکه څنګه چې منافقان په کنیسو او کوڅو کې کوي تر څو خلک یې صفتونه وکړي. په یقین سره زه تاسو ته دا وایم چې هغوی خپل اجر ترلاسه کړی دی. خو کله چې خیرات ورکوئ نو هغه داسې ورکړئ چې چپ لاس مو خبر نشي چې ښي لاس مو څه کوي. نو خپل خیرات پټ ورکړئ، بیا به ستاسو آسماني پلار چې په ټولو پټو رازونو باندې پوهیږي تاسو ته اجر درکړي. کله چې دعا کوئ نو د منافقانو په شان مه اوسئ. هغوی دا خوښوي چې په کنیسو او د کوڅو په غاړه ودرېږي او دعا وکړي تر څو خلک هغوی وویني. په یقین سره زه تاسو ته دا وایم چې هغوی خپل اجر ترلاسه کړی دی. خو کله چې تاسو دعا کوئ نو خپلې کوټې ته ننوځئ، دروازه بنده کړئ او د خپل نه لیدونکي آسماني پلار په حضور کې دعا وکړئ، او ستاسو آسماني پلار چې په ټولو پټو رازونو باندې پوهیږي تاسو ته به اجر درکړي. تاسو په خپلو دعاګانو کې د کافرانو په شان بېمانې کلمې مه تکراروئ. هغوی فکر کوي چې د دوی دا اوږدې اوږدې دعاګانې به قبولې شي. د هغوی په شان مه کیږئ، ځکه چې ستاسو پلار د مخکې نه ستاسو د اړتیاو څخه چې تاسو ورته سوال کوئ خبر دی. نو بیا داسې دعا وکړئ: ای زموږ آسماني پلاره، ستا نوم دې پاک وي، ستا پاچاهي دې راشي، ستا اراده دې په ځمکه هم پوره شي لکه څنګه چې په اسمان کې پوره کیږي. موږ ته خپل ورځنی رزق همدا نن راکړه. زموږ ګناهونه وبخه لکه څنګه چې موږ هم هغه خلک بخو چې زموږ په وړاندې ګناه کوي. موږ په ازمیښت کې مه اچوه، خو موږ د شیطان د بدۍ نه وساته، ځکه چې پاچاهي، قدرت او لویي به تل تر تله ستا وي. آمین. که چیرې تاسو هغه خلک وبخئ چې ستاسو په وړاندې ګناه کړې ده نو ستاسو آسماني پلار به هم تاسو وبخي. خو که چیرې تاسو د نورو ګناهونه ونه بخئ نو ستاسو آسماني پلار به هم ستاسو ګناهونه ونه بخي. کله چې روژه نیسئ نو د منافقانو په شان خپل ځانونه غمجن مه ښایئ، ځکه چې هغوی خپلې څېرې داسې بدلوي چې نور خلک یې وویني چې دوی روژه نیولې ده. په یقین سره زه تاسو ته دا وایم چې هغوی خپل اجر ترلاسه کړی دی. خو کله چې ته روژه نیسې نو خپل سر غوړوه او خپل مخ دې وینځه تر څو نور خلک پوه نشي چې تا روژه نیولې ده. یوازې ستا آسماني پلار به چې څوک یې لیدلی نشي در باندې پوه شي، او ستا آسماني پلار چې د پټو کارونو څخه خبر دی تا ته اجر درکړي. د خپلو ځانونو دپاره د ځمکې په مخ خزانې مه ذخیره کوئ، یعنې په کوم ځای کې چې چینجي او زنګ یې له منځه وړي او غله ورپسې دیوالونه سوري کوي او هغه غلا کوي، د هغې په ځای د خپلو ځانونو دپاره په اسمان کې خزانې ذخیره کړئ چې چینجي او زنګ یې له منځه نشي وړلی او نه غله ورپسې دیوالونه سوري کولی شي چې هغه غلا کړي. ځکه په هر ځای کې چې ستا خزانه وي نو هلته به ستا زړه هم وي. سترګې د بدن څراغ دی، که سترګې دې روغې وي نو ټول بدن به دې روښانه وي، خو که سترګې دې روغې نه وي نو ټول بدن به دې په تیاره کې وي. نو که چیرې هغه رڼا چې په تا کې ده هغه تیاره شي نو دا به څومره لویه تیاره وي.